کاټلنګ سره تعلق لرونکي یو شپېته کلن سړی په هسپتال انتظامیه تور لګولې چې داغه بیمار زوی علاج لپاره صحت کارډ پسې استعمالیږي. ولې ډاکترانو د خپلې فائدې لپاره دغه ځوان ته د اوبو ستنې لګوي او اصلي ستنې یې ځان سره ساتلې چې له وجې د مریض حالت د ښه کېدو په ځای نور هم خراب شوې. تفصیل د خالد اقبال په دې رپورټ کې. د بحرین مدین اوسیدون کې شپېته کلن نصیب جان رحیم الله یوسفزی پریس کلب کې د خبرې غونډې دوران دا تور لګوي چې د کاټلنګ لوندخوړ یو نجی میډیکل سینټر کې د هغه د زوی د علاج دوران په صحت کارډ غټې ګپلې شوي. نصیب جان وایي چې د نجی کلینک عملې د قیمتي انجکشنو په ځای ډریپونو کې زما زوی ته د اوبو استعمال کړی دی، کم سر چې زما د زوی خپه نوره هم خرابه شوې ده. ستنې نه کړې استعمال ټوسم ستنې تصویر به راوړه ډبه به کې خود ورته چې دا ټوسم وغیرہ صحت کارډ والا به واغ اصل تصویر دی او ماته اوبه ورکې استعمال کړې دي. دا هغې د لاسه زما د ماشوم زخمونه ټول بیا خراب شول، دوباره توروالې وکړللو. دا لا تو سر وشولل د دې اوبو د لاسه. نصیب جان زیاتوي چې هغه د صحت کارډ چارواکو ته په دې اړه شکایت هم کړی، ولې تر دې دمه د نجی هسپتال په ضد هیڅ قسمه کاروایی نه ده شوې. هغه دلکه ورکړی که چېرې حکومتي ادارو د دې هسپتال انتظامیې په ضد کاروایی ونه کړه، نو هغه به د خپل زوی سره د هسپتال مخې ته خودسوزي کوي. زه دا غواړم د وزیر اعلی نه، د وزیر اعظم نه، د هغه نه، د دې کټلنګ د عوام نه، که د دې کاروایی ونه کړل د رشید سره، نو زه به خامخا دا زوی هم راولم دلته. به دغه کوم په خپله به هم راشم په دې کټلنګ بازار کې، به تیل واړوم ځان باندې، ما خو بل څه بس رسی نه کنه. بل طرف ته د نجی هسپتال انتظامیه د نصیب جان لخوا لګول شوي الزامات رد کړي او ویلي دي چې د الزاماتو لګوونکو خلاف پاک قانوني کاروایی کولی شي. صحت کارډ د تحریک انصاف حکومت یو غټه منصوبه ده، د کم نه چې ډیرو غریبانو ته پیدې رسیدلي، ولې ځینې ډاکترانو او طبي عملې د حرس له وجې د دغه ګټورې منصوبې مکمل پیدا غریب ولس ته نه رسي. خالد اقبال، مشرق ټي وي، کاټلنګ.